طاعون یو خاص قسم جراثیم دی، یو خاص قسم بیماری ده. پخوا به دا دانې په شکل کې راوختله، چا په سټ کې ده، چا په ترخ کې، او هغه خورېده. یا د چیچک په شکل کې، پخوا به دا چیچک او اقې ننکۍ به ورته زمونږ د پښتنو وي. مونږ ماشومان مونږ په خپلو سترګو دا لیدلي دي، اقې ننکۍ به ورته وي. او په دې اوړي کې خام په دې جون جولایي کې به دا شی ډېر زیات و، چیچک به ورته وي. په یو کور کې چې به یو کس ته چیچک ولګېد، بل ته به مو لګېد، بل ته به مو لګېد، بل ته او د مشرانو ته پتې اقې ننکۍ د دنیا مړي به کېدل او خلکو به مقبرې ته وړل. ډېره خطرناکه وه. ابه د انسان دا وجود داسې و چې ټول به ننکۍ دانې به شو، کټ کې به غریب نه شو کېناستی دی. ګرمي وه، دا پکي مکي و، ایر کنډیشنې خو نه وي. دا مختلف قسم څیزونه دي. نو څوک وایي طاعون یو خاص قسم بیماری ده او وبا عامه ده. په هره طریقه چې داسې یو مسله پیښه شي چې خلک ډېر مري، نو هغې ته وبا وایي. که هغه مرض دی، که جراثیم دی، که بل شی دی، که بل شی دی، که بل شی دی. حافظ ابن قیم دا خبر لیکلی ده. خو زمونږ په عام عرف کې امته طاعون وایي، امته زمونږ پښتانه وبا وایي. یعنې داسې یو تکلیف مرض، داسې یو مصیبت چې د هغې نه ډېر خلک په ډېر لږ وخت کې مړه شي، او دا مرض د یو نه بل ته متعدي شي ولګي، نو هغې ته زمونږ خلک وبا وایي. اوس زما وروڼو، د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه یو حدیث دی. نبی علیه السلام مبارک له هغه نقل کوي، وایي لا عدوا ولا طیرة ولا هامة ولا سفر. څلور څیزونه، ډېر څیزونه نبی علیه السلام نفي کړي دي، منع کړې ده، خو دلته څلور څیزونه یادوي چې دا څلور څیزونه نشته. یو په هغه څلورو څیزونو کې دا دی چې بعضې خلکو به وي د سفر میاشت ما پورې سپیره ده. اوس هم ډېر خلک وایي د نهې دا میاشت ورځ سپیر ده. څوک وایي اخترونو په میاشت کې نکاح کول او واده کول سپیره دي. دا ټولې غلطې خبرې دي. دا د جاهلیت رواجونه دي، په شریعت کې دا بالکل نشته. ما نابل وم یو ملګري ټلیفون وکړو، رابطه وکړه، ما ته ویله د ما واده په شوال کې مور مو چې نه دا سپیره میاشت ده او دې کې نکاح نه خرابېږي، واده وروسته نقصانې کېږي، دې کې دله نه کوم. ما یې ګوره دا د اوسنی رواج نه دی، دا د جاهلیت په زمانه کې دا شی را روان. عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي، ګوره هغه وایي خلک وایي چې شوال کې د دوه اخترونو منځ کې واده کول دا بختور نه وي، سپیره وي. وایي زما او د رسول الله مبارک نکاح د دوه اخترونو منځ کې د رکوټ اختر په میاشت کې شوې ده، او زما او د حضور پاک واده د دوه اخترونو منځ کې په رکوټ اختر کې شوې ده. وایي زما نه بختوره ښځه بله کم ده. وایي څونه بختوره یم. نو د دوه اخترونو منځ کې علماو لیکلي دي چې څوک په دې نیت نکاح کوي چې د جاهلیت رسم ختمو، څوک په دې نیت واده کوي چې د پیغمبر مبارک سنت جمع کوم، دې کې ثواب دی، اجر دی. نو لا یو دا چې لا سفره د دې یو دوه معنی نورې علماو کړي دي، خو دا اسانه معنی چې د سفر میاشت را پورې سپیره ده او دې کې ماته څه مصیبت پیښیږي نه. اطمینان او یقین په الله ساته، روح دې ټولې د خدای بختوري دي چې موږ سپیره نه شو، موږ د الله د سپیره توب نه وساتو. بل راځي لا هامه. هامه څه شی دی؟ د دې هم دوه معنی علماو لیکلي دي، خو یو معنی دا ده وایي چې څوک لګي شي او څوک یې مړه کړل، نو وایي دا چې کوم مقتول شو مړ شو، د ده د وجود نه یو مارغه روزي پیدا شي، د ده د روح نه یو مارغه جوړ شي. هغه مارغه چغې وایي تږیم انا عطشان، تږیم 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 تږیم، او ټوپونه وایي. نو تر څو چې د دې مړي وارثان د دې خپل پلار بدل ونه لي، هغې پورې چغې وایي. او چې دی لګي شي او د خپل پلار بدل والی، نو هغه مارغه راشي، نو د هغه قاتل وینه وڅکي، نو تندی قلاره شي. دا د جاهلیت د زمانې یو رواجو. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل وی دا غلط شی دی، بالکل دا نشته. د روح نه د انسان نه مارغه نه جوړېږي. تناسخ د هندوانو مذهب دی، زموږ مذهب نه دی، دا هم په شریعت کې نشته. ولا طیرة، بدفالي په شریعت کې نشته. یو سړی وایي بار راووتم، یاره نن مې په دې پلان کې نظر ولګېد، ټوله ورځ مې سپیره ده. دا غلطه خبره. نن پلان کې په مخه راغی دا سپیره چې کله ماله په مخه راشي ورځ مې خرابوي. دکاندار مړ دا لومبې دا خدای والی چې لومبې راشي او زما نه سوده وړي، ټوله ورځ مې بیا ګډه وړی. دا په شریعت کې بالکل ګناه ده، حرام دي، ناروا دي، حرام. دا سپیرتوب باندې نیسي. فعل په شریعت کې نیک فعالي شته دی. دا چې یو نیک سړی مخې له درشي، نو نیک فعالي ونیسه، و انشاءالله ورځ به مې بختوری کې خیر. یا د کور نه بهر ووتې او یو ښکلی اواز دی واورېده، نو نیک فعالي ونیسه، وایه که خیر انشاءالله دا مسله مې بختوره ده.
نو نیکفالي شته چې یو خشي ووینې خشي واورې او د هغې نه ته ښه طرف ته ستا ذهن لاړ شي او بدفالي او سپیرتوب په شریعت کې نشته. لا عدوا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا مرض په خپله د یو نه بل ته نه لګي، دا بیماری او دا مرض د خپله د یو نه بل ته بلکل نه لګي. دې مرض کې دا طاقت نشته چې یو نه زه والوزم او بل ته زه ولګم، داسې نشته. بلکې څنګه ده الله کله کله د یو مریض دا مرض اوچت کی او په بل کې ورواچي بل پې ناجوړه کی. کله الله پاک د دې مریض دا مرض اړو بل ته ونه رسوي، کله دا جراثیم اوچت کی په لاره کې هلاک کی، کله دا جراثیم د ده د وجود نه اوچت شي بل ته ورسیږي، لیکن د هغه په وجود کې دومره خپل قوت مدافعت او طاقت وي چې هغه ته هېڅ قسمه نقصان ونه رسوي. لا عدوا یعنی دا لازمه نه ده چې خامخا دی یو متعدي بیماری والا مریض یو سړي سره کینی او دی خامخا لازم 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 دا مرض دی بل ته ولګي. کله دا مرض په خپله خپې د دې په خپله د ځان د نه دی پیدا کړی، دی د خپل وجود خالق نه دی، دی دا بیماری په خپله نشي خورولی، دا الله کوي. ولی ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی فر من المجذوم فرارک من الاسد. جزامی مرض والا نوی دا سے تخت لکه د زمری نه چې تخته، ګوره لګي مرض جزامی مرض والا نه دا سے تخته لکه د مریض دغه نه چې تخته د زمری نه چې تخته. او یو وخت کې د جزام یو بیماری راغلی و په 1950 کې 1950 کې دا د جزام بیماری راغلی و 1950 کې او په ټوله دنیا کې د هغه 1950 د جزام د بیماری نه ګوره د پیغمبر مبارک په خبره عمل ونه شو. رسول الله مبارک فرمایي فر من المجذوم، د جزامي مرض والا نه تخته، دا د اډوکو یو خاص بیماری ده، جراثیم دی. فرارک من الاسد زمری نه چې تخته داسې ته تخته عمل ونه شو په دې حدیث باندې. نو 15 لاکھ خلق په هغه مرض کې مړه شو، 85 لاکھ 1950 کې دا بیماری راغلی او زیات په افریقي ممالکو کې او په یورپین ممالکو کې وه، زمونږ په ایشیا کې وه خو کم. نو دا نه چې ګنې مرض لګي نه، حضور پاک مبارک په خپله دا دی فرمایي فر من خو مطلب د پیغمبر مبارک له عدوا څه دی چې دا مرض د یو نه بل ته الله لګی، دا مرض د یو نه بل ته الله لګی. څنګه څه مطلب شو چې هر کله الله خالق دی او الله لګونکی دی، نو دې کې دا مطلب نه دی چې مرض نه لګي. ګورئ مرض لګی خو الله لګی. دې کې دې نقطې ته اشارت دی ولا عدوا کې چې په خپله مرض کې دا طاقت نشته چې بل ته ولګي، دا الله دا جراثیم اوچت کې ته ولګي. نو رجوع الله ته وکړه، بس چا ته به رجوع کو الله ته. ولې ما تاسو ته دا جراثیم به الله واخلي په دې لاره کې به هلاک شي، هغه ته به ورونه رسي یا به ورسیږي هغه سړي ته، لیکن د هغه د خپل وجود به دومره طاقت او قوت مدافعت چې هغه ته به نقصان ونه رسوي. دا چې چا کې پروت دی دا جراثیم، اوس هم ډاکټران وایي ډېرو ته تاوان نه رسوي، ډېرو ته رسوي ډېرو ته نه رسوي. د چا چې د خپل وجود قوت مدافعت مضبوط دی هغه ته تاوان نه رسوي. ماشومانو ته وایي تاوان رسوي او 50 سال نه پورته چې کوم بوډاوا دي هغوی ته تاوان رسوي. ګوره خپله چې چا کې پروت دی زمانو. اوس دا یو مرض دی او یو بیماری ده، دا د کوم ځای نه راغلی دی؟ الله ته پته چې کوم ځای نه راغلی دی، خو حدیث کې داسې راغلی دی وی دا طاعون الله پاک په بني اسرائیلو یو عذاب راوستی و. ولې پرې راوستی و؟ وجب هم درته اوس ویم. بني اسرائیلو د پیغمبرانو مقابله کړې ده، بني اسرائیلو انبیا شهیدان کړي دي، بني اسرائیلو د پیغمبرانو د میلمنو بېزتي کړې ده، بني اسرائیلو د دنیا پیغمبران رانیولي دي وجلي دي. رب العالمین په داسې وبا راوسته د موسی علیه السلام په زمانه کې چې په 1 منټ کې 80,000 لاړل ختم شو. دا یوازې یو خبره نه ده، مختلف. نو نبی علیه السلام فرمایي چې هغه خدای لږه په دې فضا کې پرېښې ده، هغه جراثیم خدای په دې فضا کې پرېښې دي او د جراثیمو کې تبدیلي الله بوزي را بوزي. کله په یو شکل کې لکه انسان کې تبدیلی راولي، د یو انسان یو طاقت د بلبل طاقت د بلبل طاقت، د یو انسان یو رنګ د بلبل رنګ د بلبل رنګ. یو انسان چې دی نو هغه مضبوط پهلوان دی بل کمزور دی، یو انسان دی دا ښځه دا پکې سړی دی، یو انسان دی دا پکې ماشوم دی، دا پکې حبشې والا پهلوان دی، دا چین والا دی پوټخنی دی. دغه رنګې د جراثیمو کې الله خپله تبدیلي راولي. کله رب العالمین د خناق په شکل کې راولي،
کله رب العالمین د شری په شکل کې راولي، کله رب العالمین د نمونیا په شکل کې راولي، او کله رب العالمین د کورونا وایرس په شکل کې راولي. 1345 کې په یورپ کې طاعون راغلی ابل شانو 1345 کې هغې ته به بلیک ډیت وی، بلیک ډیت به ورته وی. د هغې نه 15 کروڑه خلک مړه شوي، 5 کروڑ. تاریخ لیکي 50 نواله 70% پورې خلک د هغې د لاسه مړه شوي دي. 1896 کې په انډیا کې راغلی، صرف په هندوستان کې هند و پاک دا یو ملکو 15 لاک خلک په یو هفته کې دننه مړه شوي دي. په 1666 کې په برطانیه کې راغلی دي، په برطانیه کې د 1 لک نه زیات خلک پکې مړه شوي دي. په 1918 کې 1913 کې په امریکا، یورپ، ایشیا او افریقې په دې ممالکو کې راغلي دي، او د 50 لاک نه 50 لکو نه زیات خلک یې وژلي دي. د مارونو کله چې مخلوق د الله نه باغي شي نو بیا الله چوکاو چتوي دا مخلوق په دا سر باندې وایي باغیان دي نن خلک. تاسو ولیدل ابل او تاسو ته ما 2 جمعې په دې باندې بیان وکړ په 8 مارچ کې چې کومې ښځې راووتې. آیا دا د قرآن بغاوت دی که نه دی؟ یو انسان چې د خدای حکم د قرآن د نکاح ته ظلم وای، یو انسان چې د الله د قرآن او د پیغمبر د حدیث و حکم پردې ته ظلم وای، یو انسان چې حیا ته ظلم وای او وای زه مسلمان یم خو دا ظلم دی، آیا دا د شریعت بغاوت دی که نه دی؟ سینماګانې جوړول او فلمونه جوړول بغاوت دی که نه دی؟ ښځې بربنډول بغاوت دی که نه دی؟ او د ښکلي مبارک پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم خاکې جوړول بغاوت دی که نه دی؟ او د رسول الله مبارک هتک او بېعزتي کول بغاوت کې راځي که نه راځي؟ بغاوت دی که نه دی؟ او بیا مسلمانو سانو سره په بعضې ملکونو کې دې د نمونه ناخلم چې څومره ظلمونه شوي دي او کېږي، آیا دا د شریعت د احکاماتو د خدای او د رسول د قانون بغاوت دی که نه دی؟ دا خو یو جلب خدای راولي. ټوله دنیا په ټینشن کې اچولی ده. نن صدر پاکستان او وزیر اعظم پاکستان او وزیران او غریب او عوام ټول په ټینشن کې پراته دي. نن سعودي او بحرین او عمان ټول په ټینشن کې پراته دي. نن جوماتونه بند شو، نن مکمل زمون په ملک کې خو کېږي، خو نن په ډېرو اسلامي ممالکو کې د جمعې په مونځ پابندي ده نه به کوئ، مکمل جماعتونه تاله دي. ما ته د 3-4 ملکونو نه بعضې دوستانو ټیلیفون وکړه موږ د جمعې دا مونځ څنګه چلو کړو. مې بس کوئ ظلم شوی دی، ولې جمعې مونځ بندېږي؟ په خپلو حجرو کې یا په خپلو کورونو کې ماسپښین مونځ وکړي. جماعتونه تاله دي نن. ولې تاله دي؟ وایرس را روان دی، کورونا را روان دی. اها ما مخکې پوه کړی چې مرض د یو نه بل ته لګي، خدا په خپله نه څوک یې لګوي؟ الله لګوي. نو خدای ته رجوع که د خدای باد نه. علماء لیکي 3 کار وکړه. یو صدقه ورکړه، الصدقه ترد البلاء، صدقه مصیبت ختمه. هندوان څه کړی دی؟ هندوان سوټې د غوا او موتیا دې یو ځای کړي دي، معجون مرکب او دا اوس کې وي دې سره به ښه کېږي. معجون گوبر و پیشاب، معجون گوبر و پیشاب، غولو د سوټې د غوا دا د خدای قهر دی که نه دی؟ ته به سوټې جوړېږي او خو ځان له جراثیم دي، ته به متیازو جوړېږي او خو ځان له جراثیم دي. یعنې خدای پاک دا مخلوق د نوح علیه السلام کشتۍ چې جوړه کړه، یو واقع داسې راغلی کشتۍ چې جوړه کړه د کافرانو به ټوقې کولې تلل به په کشتۍ کې به واړه بولولو د اسماته ډیران به وړه پکې به غورځو، غول به وړه په هغې کې به غورځو. د استهزا کوله پیغمبر پورې د دنیا ګندونه وړله کشتۍ کې اچول، کشتۍ ټوله د غلو ډکه شوه. الله څوک نوح علیه السلام الله ته سوال وکړ، یا خدای 9.5 کاله خدای ظالمان ما پر ټوکې وکړئ، 9.5 کاله خو زما ملګري ووهل، ما ستا په حکم الله تا ما ته حکم وکړ چې کشتۍ جوړه کړه، واصنع الفلک باعیننا. الله خپله نګراني وکړه، کشتۍ جوړه شوه. اوس دا غلو نه به څوک پاکوي؟ 2 یا 3 یا 1 یا کسان دي، دا به څوک هم دا کشتۍ به زه څنګه پاکوم؟ الله وی ته ما پرېږده، ما ته زه خو پوهېږم په خپل کار، داسې در صفا کم چې یاد به وساتي. خدای پاک په هغې خلکو یو خاص قسم د سرمنې چمړې بیماري ولګوله، داسې بیماري پرې ولګېده چې د هغې څه علاج نو. یو کس نه په کشتۍ کې غول کول، ته خو هغې د پاسه استهزا کوي، نه کنه پکې پرېوته چې پرېوت په ډنډو خوره وت چې روت بله اوس جوړو لکه دا خو هغه کشتۍ سره د ښه شومه، اوس هر یو دي پکې لاندې
هر یو دی پکې لامبي او په سر مګي هغه د غوی د بچو قصه ده، د هندو د غوی د بچو قصه ده. هر یو ځي هلکه جب هم دننه زخمي ده، کولمې هم زخمي دي، اوبه هم څکو که نه. ګیلاس بیا ښه مزېدار راغېسته به شیرجانه او بیا ټکوم، بیا راغېسته او بیا ټکوم او په سپېمو کې به هم ځان لاچو، په خوله کې به یې مچو، په غوږونو کې به یې مچو. اخره کې کشته کې د هغوی هغه ملبه خلاصه شو، بیماري دا پاتې ده. د نجس دپاره د پلیت دپاره پلیت علاجي، بیا د پلیت دپاره بیا پلیت علاجي. الله داسې کولی شي نو بیا څه چل کوو، بیا به تلل نو بار نه به نورې اوبه راوړې کشتۍ کې اچولې او بیا یې را صفا کولې. داسې کله چې د کشتۍ په شیشه کړه شیشه، نوح علیه السلام ته الله وی صبر وکړه لږ چې ښې درته په شیشه کړم چې جارو یې کړي، چې دا کپړې به یې راغېستې او په دې کشتۍ به یې مږلې او دا به یې صفا کولې، اوبه به اچولې اوبه به اچولې چې ښې صفا کړه نو بیا ورته اوس کړې وته. د خدای د غضب او د قدرت قسم په خدای کې څوک مقابله نشي کولی. نو یو رجوع الله ته پکار ده، صدقه به ورکې. الصدقه ترد البلا، صدقه مصیبت ختمی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چې د خدای غضب راشي. دویم مرته تېره جمعه ویلي استغفار به وایو، استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه. قرآن نه ثابت دی چې د خدای غضب ختمیږي په استغفار. وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. تر څو چې رسول الله مبارک ته الله فرمایي ته په دې ځمکه موجود یې، د خدای عذاب به نه راځي، او چې ته کله لاړې نو بیا که دوی استغفار وایي خو عذاب به نه راځي، او که دوی کله استغفار بند کړ بیا به زما عذاب راځي. نو استغفار وایي بیا مدا شو. نور وظایف هم پکې شته د مصیبت لپاره، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين ویلی شي. او ډېر د قرآن شریف په یاد ته خو راغلی عذاب په خدای ختمی. یونس علیه السلام چې کله د مئی ګېډې ته ورسېد، د مئی ګېډې ته، او د مئی چکر او دې د دریاب لاندې تورې خټې ته ورسېد دا مئی. هلته یونس علیه السلام لګیا دی څه وایي، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمین. ته ځان ته وایي، هغه ظلم نه دی کړی، خو یو انسان چې عاجزي کوي نو وایي داسې زه ډېر ګناهګار یم، ما په ځان زیاتې کړې. الله ته چې سړی التجا کوي نو الله په دې خوشحالېږي چې ته ځان ډېر عاجزه کوې او ډېر ځان کمزوری کوې. فنادا فی الظلمات، قرآن کې الله وایي نادا فی الظلمات، د کب د ګېډې تیاره ده، د اوبو تیاره ده، د وریځې تیاره ده، د شپې تیاره ده، او په هغې کې لګیا دی الله اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. الله ته د هر عیب نه پاکې خدایا، تاکہ هیڅ عیب نشته، ما زیاتې کړې دي، ستا د حکم انتظار مې ونه کړ، تا سره مشوره مې ونه کړه او زه د نینو اخار نه ووتم. الله دا مې نو یو تفسیر کې مې لیدلي دي چې د عرش کمې فرشتې دي نو هغوی الله ته وی الله یو اواز اورم، الله یو اواز اورو او داسې ده لکه چې چا څوک د مرۍ نه نیولې دی او زور کړی دی، تا بیا یادوي مرۍ نه چې چا څوک نیولې وي او په دې مرۍ وله زور کړي او بیا تا یادوي. یو ډېر د عجزۍ او د ژړا چغې درته وایي، داسې اواز دی الیه یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعه. دا نیک عمل خدای پاک ته به رسېږي. الله وی دا ما یو بنده دی یونس امې رانیولی دی. اوهو الله دا خو خلاصو پرېږده، معافې که الله امې رانیولی دی. او دې وخت کې د کب په ګېډه کې دی او کب د دریاب په ویښ کې په توره خټه د پاسه پروت دی او ما ته چغې وایي الله معافې که، معاف که. الله حکم وکړه دریاب برېمایي ته او چکر وه، بار یې راوویسته او د دریاب غاړې ته یې ورټیک او بار یې وغورځو. الله څه وایي قرآن شریف کې، فلولا انه كان من المسبحين للبث في بطنه الى یوم یبعثون. که د زما د تسبیح نه وي د کب په دې ګېډه کې نو خدای پاک همیشه دپاره به دی یوم یبعثون. خدا مانا چې د قبر نه خلق پاسي نه هغې پورې خو جني موت مبالغه ده، دی به ډېر عمر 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 اخره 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 پورې د کب په دې ګېډه کې پروت او دا چکرې به یې والی. الله په دې قادر دی چې اوبه محفوظ وساتي، په دې قادر دی چې کب لم زیات ژوند ورکړي، او په دې قادر دی چې دل هم د کب په ګېډه کې ژوند ورکړي. نو ګوره هلته څه وایي، لولا انه کان من التوابین نه وایي که د توبه نه ویستلې، لولا انه کان من المستغفرین نه وایي چې دی بخونکې ما نه بخښنه نه غوښته، من المسبحین. ګوره تسبیح برکت شو، سبحان الله برکت شو چې راغلی عذاب خدای پاک، عذاب خو نه دی گرفت به ویمه، هغه ته الله پاک ختم که او اوچې ته
د کب د غیړې نه خدای پاک راوغورځاو. نو لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. دا هم وایه ښه خبره ده. حسبنا الله ونعم الوکیل. دا هم وایه. ولې دا هم ختم دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی دجال به راځي دنیا به ګمراهی کوي. دجال به راشي پیسې به خلکو له ورکوي که دنیا خلکو له پیسې به ورکوي دولت به ورکوي دا ټول خلک ورپسې چې څوک یې ونه مني هغه نه به پیسه ختمه شي لاړه به شي اوږې به پاتې شي. د الله رسوله موږ به اوږې شو که هغه وخت کې یو څه به یو. نبي علیه السلام څه فرمایي وایي چې څوک اوږې شي دجال ته هر څه یوسي دی دې وایي سبحان الله. په سبحان الله به الله مړی. سبحان الله دی ګوره تسبیح شو. سبحان الله د لوګه باندې راځي په سبحان الله باندې مړی. دا وایه تاسو. نو ګوره دجال چې راشي دنیا به ګمراه کی. وی الله رسول په سبب بچ کیږي. دا خلق وی دی وی چې حسبی الله ونعم الوکیل. یا حسبنا الله الله مونږ له کافی دی ونعم الوکیل الله زمون کارساز دی. د خدای پاک نه کار سمون کې بل ذات نشته دی. دا وایه. نو یو صدقه شوه استغفار تسبیح حسبنا الله ونعم الوکیل دا وایه. دا دم شو دم. او دریم درته څه ویم دریم الله ته وجاړئ دعا وغواړئ وجاړئ خدای پاک. جومات ته وځئ او په شریکه الله ته لاس اوچت کې. ولې زما وروڼو دومره وړه خبره هم نه ده. موږ خو په لومړي وخت کې وړه اخیستې وه لیکن دا شعر ورو په تیزۍ روان شو. خو ایمان به مو دی چې خورونکې الله ادرونکې الله. احتیاطي تدابیر به کوو. زموږ حکومت هم دا وایي چې احتیاطي تدابیر وکړي. په خبره پرهیز سنت دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په احد کې 2 زغرې چولې احتیاط. په غزوه خندق په فتح مکې کې هیلمټ په سر کړی او پرهیز ثابت هم دی ډېر په ثابت دی. احتیاط به کوو بالکل. که تاسو ته ډاکټر کم احتیاطي تدابیر ښیي نو د هغې عمل وکړئ. ښه خبره ده. خو یو خبره به ذهن کې اچو لا طاعة لمخلوق فی معصیة الخالق. چې کم ځای د خدای نافرمانی راځي بیا به د مخلوق تابعداري نه کوو. مونځ به نه پرېږدو. کور مونځ وکړه. کور ولې وکړم؟ جومات ته مه راځه. ولې مه راځه؟ ټیک ده که کوم بیمار هغه دی نه راځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل فرمایلی صحابي ته حکم وکړ چې بانګ یې ووایي په بانګ آواز پس آواز وکړه الا صلوا فی الرحال یا الصلاة فی الرحال. کورونو کې مونځ وکړئ. باران هغې ولې وایي چې په خپله جومات کې وکړه. چې کوم حاضر و هغې په جومات کې وکړه. جمع په جومات کې ختمه نه کړه. جومات ته جانده ونه واله. خو چې کوم خلکو ته تکلیف و په راتلو کې نه شو راتلی نو هغې له اجازت ورکړه چې خیر دی خټې دي او باران دی تکلیف دی او جومات چت هم سسېده. هغه چت داسې نه لکه زمونږ د لنټر یا پوخ چت د کجورو څانګې وې هغه به سسېده لاندې به جومات لون شو. نو که یو انسان ته تکلیف او جومات ته نشي راتلی لکه هغه مثال بالکل دی راځي. یو انسان بیمار دی ورته پته را چې د ما دا بیماري که زه ټوخې انټوشې وکړم نو بل ته رسېږي نه دی راځي. هغه له رخصت دی اجازت دی. لیکن چې کم جوړ دی او برابر دی دا ولې منې کوې؟ واوره په یو غذا کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم موجود دی صحابه سره دي او کافرونه یاره وه. یاره څنګه چې کافر مخامخ رالل. ډېر خلک وایي چې د مرض د خورېدو خدشه ده نو جومات ته مه راځئ. د مرض د خورېدو څه ده خدشه ده مه راځه. ما درته وختي وي چې مرض څوک خوري نو چې ته خدای ته رجوع ونه کړې او خدای ته شا کړې نو ښه به یې کور ته به یې درپسې دردن نه کړي. او چې خدای ته دې رجوع کړه نو خورونکې خو الله دې توبه ورته وویسته راغلی به دنه خدای ختم کړي. نن اوس یونس علیه السلام راغلی تکلیف رب العالمین ختم شو. ایوب علیه السلام راغلی بیماری خدای پاک ختمه کړه. بیماری کې پروت و چې کله الله پاک ته رجوع وکړله نو رب العالمین ته بیماری ختمه کړه. نو ایمان مضبوط کې محکم کې سړیه داسې کوئ ټول خلک یې په یاره کې اچولې بس داسې دا خلک او ډاکټران یېرېږي. وی مرض دی په کور کې که څوک ناجوړ شي سپېل کې مرکې خورئ موږ غرق نه کوئ. په چوټې سیکرټریټ په چوټې شو نوکران ټول په چوټې دي. ټول ملک لاک ډاون دی.
کراچۍ ټوله لاک ډاون ده. هلکه ولې مرض دا بیماري ولې دا خدای تا په دا کور کې نشي راپرځولی. وره احتیاط په خپل ځای چې کوم انسان بیمار دی نه دی راځي کوم ناجوړی ډاکټر له دی ډاکټر نه هغه وایي چې ټوخکی ګورې را نه شي وي خو چې معمولي څوک پرنجاو کې انټو شی مه ورده. مخکې ورځو کې چا یو لطیفه یا حقیقت دی یو غریب انټو شی وکړه ډاکټر له لاړ چې ډاکټر له لاړ انټو شی وکړه نو هغه ډاکټر ورته ویل ټیسټ پکې کورونا نیچه ته ډاکټر صاحب ټیسټ په څو کېږي په 10,000 روپۍ بس هغه مریض د هغه ډاکټر مخکې یو پړش کې او انټو شی وکړه وایي ما پړش وکړه ورشه ځان له ټیسټ وکړه که ستا و زما به مې او که ستا نو زما به مې انټو شی مې وکړه دماکه مې درته وکړه شی دا راغی او ځان له ټیسټونه کوه که ستا راوخت خو زما به مې او که ستا راونخت زما به م دی. پرون چې خبره کوله چې لاهور کې یو ډاکټر ده هغه انټو شي باندې د خطر ټوله دنیا هغه ډاکټر ته مته ډاکټر انټو شي کوي یا خدای انټو شي ټوله دنیا کوي ډاکټر انټو شي کوي ډاکټر انټو شي کوي څه ځکه ډاکټر ټوخیږي خو چې اسم نن سبا ډاکټرانو سم چل ځکړي دي اصل قصه سپمه کې ګوتې وي او انټو شي کې مشروطي هفته چټي کې درته کوي مونږ غلط نه کوي ابل چې تمہارے معمول زکات ټوخل سیاله یره جی ماره مې غری ها لاسره چټي شو زکور کې ناراضه شي مونږ غلط نه کوي سم چل خلکو من سم د ملک ری سم د مسلمانی را خدای ته رجوع کې صدقې ورکې استغفار وایې جمعه تراشه خدای ته جلاګانو کې چې خدای بیماری ختمه کړي په کوم طرف روانه کم د خدای نه کم دی پټېږي کور ته پټېږي اوټل کې به ډوډۍ نه خوري وای اوټل کې به الې نو کور به خوري او دا جراثیم کور نشته اوټل کې دا د اوټل په کورسۍ ناست دی دا بار نه ناست تاسو خبره ده سړی عقل لږ پکار دی خدای ته رجوع پکار ده ټیک ته موږ وایو چې ډاکټر حکومت وقت کم احتیاطي تدابیر ښیي اکوا بالکل هغې پوهېږي موږ نه پوهېږو خو دین به نه پرېږدو جمعې مونځ او د جمع مونځ دا به نه پرېږدو هغې به مختصر یې که زه مختصر به کړو خدای راوسترن ولې چې دا مونږ کوو ګنټه پې لګي او چې مختصر کو 15-20 منټه لګي نو په 15-20 منټه کې جراثیم وي زه نه درځم دا سخت ما اوس خندام راشي او غوسه م راشي وی مونږ 15 منټه کې او نه 15 منټه کې تا سره لیکل کړي شتام چې دی کې زه څه نه وایم او د 15 منټو نه پس به بیا درفته ګورم به در سره خدای ته وګوره هلکه به ټوخېږی ګزاره کوه او که بشیر جان یو ټوخ کړی که نه دا ټول جومات به دله په مخه وایي دا خو ځان له کورونا دی دی خو ډک دی ډک خیال دی نه ده باندې خو که مار کېناست مار به مري دی به نه مري دا خپله دمره په کورونا پکې پراته دي دی په خپله وایي په ما چې ماشي کېني نه ناجوړه کېږي ماشي مري په ما چې مچ کېني مچ مري خیال کوه به چې جانه ګورې که یو ټوخ دی که ګورې ټول به دې غر کړي حاصل د خبرې رونو دا دی چې الله ته به رجوع کوو مونځ به ځو خپل مونځ به کوو الله ته به لاس اوچتو چې رب العالمین نو نبی علیه السلام مبارک ته مخامخ دشمن ولاړ دی قرآن شریف کې رب العالمین فرمایي وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ چې ته په دې قوم کې موجود حضور پاک ته الله فرمایي او دې خلکو ته منځ کې نو څه چل دی وکړي فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ ګوره جمع دونه قیمتي ده دشمن ولاړ دی حضور پاک نیم قوم دشمن ته مخامخ ودرو ولیاخذوا اسلحتهم وسطواله نیم قوم چې دی هغه پیغمبر علیه السلام سره ودرېده نیم دشمن ته ودرېد نیم نبی علیه السلام سره ودرېده چې د نیمو د پیغمبر علیه السلام سره یو رکعت وکړو د نیمو او حضور پاک دویم رکعت ته پاسېده وکې دې مسلې ته د صلات خوف وایي چې حضور پاک دویم رکعت ته پاسېده نو دا نیم لاړل دشمن ته ودرېدل اوس په منځه کې روان دي د اجازت دی هغه ډله راغله نبی علیه السلام پسې ودرېدله نو رسول الله مبارک خپل دویم رکعت وکړه دې ډلې ته د دې لومبی رکعت شو دوی خو یو وکړه لومبی او د پیغمبر علیه السلام دوه شو حضور پاک سلام وګرځه اوس دا ډله به ځان له خپل مونځ پوره کړي هغه ډله به راشي هغې به ځان له خپل مونځ پوره کړي یعنې په دې طریقې جمع وکړه خو جمع پرې نه کوله دشمن ته خدشه ده د بیماره هغه یقیني دشمن مخامخ ولاړ دی او بیا رسول الله مبارک جمع پرې نه کوله نیم قوم ځان پسې ودرول مې دشمن ته مخامخ ودرو خیر دی جمع کې لاړ راشه پروا نشته او چې جمع در نه پاتې شي موږ به د خدای قهر له دعوت نه ورکوو
مونږ به د خدای غضب له دعوت نه ورکو. الله په احکاماتو نه منلو کې د خدای غضب راوچتېږي، د خدای قهر راوچتېږي. الله ته به ژړا کوو، صدقه به ورکوو، تسبیحات به وایو، د جمع مونځ به کوو او د الله نه به سوال کوو چې خدای دا بیماري راوستونکی ته او لرې کوونکی ته، او خدای د مسلمان نه دا بیماري لرې کې او په دغه ظالمانو بدبختو کافر یې ورواچې چې کم کافر د مسلمان خلاف لګیا دي سازشونه کوي. ایمان به دا ساتي. باقي چې کم انسان په دې بیمارۍ کې مړ شو د هغه څه حکم دی؟ لکه یو دوه وروڼه پکې غریبانان وفات شو په پاکستان کې. پر نورو ملکونو کې چې کوم مسلمانان دي ګورې کافر نه، چې کوم مسلمانان، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الطاعون شهادت کل مسلم، طاعون بیماری وبا د مسلمان د پاره شهادت دی. چې کوم پکې مړ شو شهید دی د خدای په نس. دا کم ملګری چې منګا درګه کې غریب بلوز وفات شو، هغه څونه برکتي انسانو دا عمرې نه راغی، ګوره عمرې نه راغی، ګناه ورته خدای هلته معاف کړه چې راغی نو خاوره د دې ځای وه په دې بیمارۍ کې غریب لاړ وفات شو. نو دا زنه حضور پاک فرمایي چې طاعون شهادت کل مسلمن، د هر مسلمان د پاره شهادت دی او د خدای غضب راځي د ګناه د وجې نه. موږ به استغفار وایو، الله به خوشحاله شي، د ګناه نه به معافي وغواړو، توبه وباسو. نو خدای پاک د کوټې ګوټ تم دا شی در رسولی شي، هغه ځای نه به خدای اوچت کړي د هغه مریض نه او د کوټې په ګوټ کې به او دا لومبې چا راوسته. اوښانو متعلق نبی علیه السلام مبارک ته یو صحابي وي خشته اوښاني مزیدار او چې بل اوښ سره خارښتي یو ځای شي په ټولو خارښتو لګېږي. الله د یو نه بل ته راولي. رسول الله مبارک وفرمایل لومبي ته چا راوستی دی؟ فمن اعد الاوله، د لومبي ته چا راوسته؟ الله. نو چې کوم ذات لومبي ته الله راوست هغه ذات د دویم دریم څلورم پنځم تام لګولی شي. نو ګوره بیماری راوستونکی او بیماری ختمونکی او لرې کوونکی څوک شو؟ رب العالمین دی. دا خو چې پخوا قومونو به معمولي غوندې غلطي وکړه د الله په طرف نه پرې غضب راغی، په لکونو زرګونو به مړه شو. دا خو د رسول الله مبارک برکت دی چې موږ ته خدای پاک صبر کوي. خو جټکې راکړې ګورې، یو ځل یې د زلزلې جټکه درکړه، بل ځل یې د سیلاب جټکه درکړه او بېګې د په پېشمني کې د ګلی جټکه هم درکړې ده. په شین اسمان یې در باندې ګلی ورولې ده، بې بارانه در باندې بېګا په موږ باندې خدای ګلی ورولې ده. دا خدای پاک ښیي اوس هم خلک توبه نه وباسي. لګیا دی خلک صاحبه د نافرمانه خلک دی، خو چې معمولي غوندې یو له 100 روپۍ چاله راغلي دي قسم په خدای په ګیرو پسې خلک لګیا دي خبرې کوي، په پټکو پسې خلک لګیا دي خبرې کوي، په مدرسو پسې خلک لګیا دي خبرې کوي، په قرآن پسې خلک لګیا دي خبرې کوي، په پیغمبر په حدیثو پورې خلک لګیا دي نخرې کوي. د مستۍ خلک په مخه کړی دي. خدای ته به موږ رجوع کوو چې کله نور تندر نیولی دی رسول الله مبارک راوتلي ځان سره صحابه روان ریستی دي او مونځ یې کړی دی چې کلم باران بند شوی دی رسول الله مبارک د کلي نه بهر بوتلی دی او ځان سره صحابه بوتلی دي او ګړګړا کړ په جړاګانو کې رب العالمین ته سوالونه کړي او دعاګانې کړي دي. خدای پاک باران بند کړی دی. نو ایمان به مضبوط محکم ساتو، یره به نه کوو، یره به بالکل نه کوو. دا به ایماني چې چاله کم وخت مقرر دی او کم سبب مقرر دی نه ته هغه بدلېدی شي او نه ته هغه تلی شي. په کوم ټیم چې انسان له مرګ مقرر دی په هغه ټیم به خامخا مري، که وبا ده او که بل ده او که بل ده. ایمان دغه ساتئ، مضبوط شي. د حوصله شکنۍ سره ګورئ د انسان د وجود خپل مدافعات قوت مدافعت هم کمیږي. چې څومره انسان وایي چې بس مړ شوم او بس لاړم دنه او ورلم پې ته ګوره مازدیګر به خپې ګرې ته کړي هسې بې سبه مړي. نو حوصله شکني به نه کوئ، مضبوطه قوت په سپیسپا کوي. ایمان به دا لرئ چې دا مرض خدای لګوي لرکوي خدای پاک چې وخت مې مقرري مړم به پې که مقرر ني نه به مرم. احتیاطي تدابیر او اسباب هغه زمونږ په لاس کې دي. مونږ به خامخا اوس یو سړی وایي مړه زهر دی وخوره چې په خدای بروسه کوه، داسې خو به نه کوې. کنه تاله خدای پاک دماغ درکړي، خدای پاک اسباب درکړي. کوټې نه ټوپ کا مړه کوم دی مقرري خو مړ به شي او که نه خامخا دې مقرره ده ولې کوټې نه ټوپ وی. نو اسباب تاله خدای درکړي دي. نو د خپلو اسبابو په تناظر کې به ته خپل احتیاط کې پرهیز به کې ډاکټر یا سرکار چې درته څه وایي په هغې به عمل کوو که خیر انشاءالله. صرف دومره ده چې شرعي خبره کې مونځ به نه پرېږدو، جومات به نه پرېږدو انشاءالله العزیز. پر رب ته به راځو، رجوع به کوو، جړا به کوو، استغفار تسبیحات او خیراتونه به کوو او الله نه به سوال وکړو. یا الله دا بیماری خدایا دا چې کوم کورونا وایرس دی رب العالمینه
ته لرې کې خدایا چې کم مسلمانان پکې مبتلا دي کم مسلمانان په دې کورونا وایرس کې مبتلا دي رب العالمین هغه مسلمانانو له شفا ورکې خدای هغه مسلمانانو له روغ صحتونه ورکې خدای ته ول شفا ورکې الله د ټولو مسلمانانو ملکونو د مسلمانانو حفاظت نصیب کې او الله د دې وجه د مونږ ګناهونه دي خدای د مونږ ګناهونه مونږ ته معاف کې خدای د ګناهونو ټولو مسلمانانو نفرت پیدا کې مونږ د توبې او د استغفار توفیق راکې الله د توبې او د استغفار توفیق راکې خدای د مستۍ نه مو ساتې مستو نه مو ساتې د عاجزۍ او الله د حیا او د عزت زندگی زمونږ او زمونږ د درانو نصیبه کې چې کم پکې وفات شوي دي الله ته مغفرتونه نصیب کې ته شهادتونه نصیب کې او چې کمو کافران دي چې هغه مسلمانانو ته ظلمونه رسي او زیاتی کوي خدای دا وایرس پاغي ور واچي او زمونږ ته حفاظت نصیب کې رب العالمین چې کم بیماران دي روغ صحت او شفا ورکې په دې مجلس کې په کورونو کې کم بیماران دي الله ټول له شفا ورکې قرضداران د قرضونو نه خلاص کې زمونږ د حلال او فراخ روزي نصیب کې بای دوستان دې وی ټلیفونونه کړی دي د بیماری تکلیفونه دي ورته دوکه چې الله ټول له شفا ورکې بای دوستانو دعاګانې غوښتې دي نومونه ناخلم د چا په لږ چې حاجت الله ته ولا پوره کې چا ته ټینشن وي پریشانی وي الله هغه په خوشاله باندې بدله کې خدای موږ د خپل قهر نه وساتي د خپل غضب نه وساتي د دنیا او د آخرت د آفتونو نه وساتي د مشکلات او د پریشانونو نه په امن او امان کې وساتي د موږ د ملک حفاظت وکړي او زموږ د مسلمانانو حفاظت وکړي او خدای پاک ته زموږ نه راضي شي دا یو دوه مړي شوي دي یو پرون د سعدالدین خان نور وفات شو الله دې وبخي او الله دې والد صاحب صبر ورکړي او دلته زموږ په دې میروزو کندې کې تورخانی دي خور وفات شوی ده دعا وکړه چې الله مغفرت نصیب کړي او الله د آخرت خوشاله نصیب کړي ټول مردگان خدای وبخي او بیمارانو له الله روغ صحتونه ورکړي برحمتک یا ارحم الراحمین د جمعې د یو مرګري جاری بیمار دی الله دې ول شفا ورکړي الله دې روغ صحت ورکړي